نظام الدین قیصاري څنګه تازه حقیقتونه افشا کړل؟ پاکستاني اشغالګرې ملیشې څنګه پښتانه وژني؟ ترکیې له افغانانو سره څومره مرسته کړې؟ شهباز شریف څه ویلي دي؟ د دې ترڅنګ درته نور مهم تازه خبرونه هم لرم، نو ضرور ویډیو تر اخره وګورئ. مخکې له دې چې د قیصاري خبر د سره شریک کړم، باید دا ووایم چې د پاکستان لومړي وزیر شهباز شریف ویلي دي چې دغه هیواد کې ځینو خلکو د لادرکۍ مسله به د انصاف پر بنسټ حل کړي. هغه ویلي دي که دا مسله د قانون او عدالت پر بنسټ حل نشي، نو محرومیت او مایوسي به لا ډیره شي. شریف دا خبرې د لومړي وزیر په توګه تر ټاکل کېدو وروسته بلوچستان ته د خپل لومړي سفر پر مهال کړي دي. د ویلي دي په بلوچستان کې له خلکو سره خبرې کړي دي او داسې ستونزې یې لیدلې دي چې په پنجاب او سند کې خای نه وي. هغه د خلکو د لادرکۍ مسلې ته اشاره وکړه او ویل چې په دې اړه به د واک لرونکو خلکو سره خبرې وکړي. خو دا یې روښانه نه کړه چې واک لرونکي کسان څوک دي. په پاکستان کې پر پوځ او استخباراتو تور پورې کېږي چې زرګونه کسان یې نیولي او له کلونو راهیسې د مرګ او ژوند پته نه لګي. نیول شوي کسان ټول هغه پښتانه او بلوچان دي چې د پاکستان د دوه سیاست او ظلمونو پر وړاندې یې غږ پورته کړی دی. بلخوا پاکستاني اشغالګرې ملیشې پښتانه وژني. دغې تنکي ماشوم په ننګرهار کې د چپلکو دکان لره. تېره شپه یې دکان بسته کړ او د کور په لور روان شو. ناببره د پاکستاني اشغالګرو ملیشو لخوا ډزې پرې وشوې او د دوی په اصطلاح بې ګناه تنکی هلک مردار شو. په داسې حال کې چې د عبدالرؤف د ډرامې لپاره د پاکستاني اشغالګرو ملیشو یعنې طالبانو ټوله کابینه حاضره شوه، خو د پاکستاني بمباریو پر ضد حتی افغانانو ته اجازه ورنه کړه چې د پاکستان ضد لاریون وکړي. د پاکستاني اشغالګرې ملیشې د پاکستان لخوا د پښتنو او ملتپالو د وژلو لپاره پیدا شوي. اوس هم دغه مهم خبر چې نظام الدین قیصاري ویلي په بلخ کې د تښتول شوي ماشوم عبدالرؤف په هکله ما په خپله حکومت خبر کړ. هغه د عطا محمد نور کسانو تښتولی و. حتی ما د هغه کور ادرس ورکړ چې پکې ساتل کېدو، خو امنیتي ځواکونو دا جرأت نه درلود چې عملیات ورباندې وکړي. تاسو یې د دغه خبرو په اړه خپل نظر په اخره کې شریک کړئ، ووایئ چې رښتیا هم همداسې خبره وکنه. بادغیس کې په 250 کورنیو د ترکیې مرسته وویشل شوه. په هرات کې د ترکي کنسلګرۍ وایي چې په بادغیس کې پر 250 سړو کورنیو بشري مرستې ویشلې دي. سرچینې لیکلي دي چې دغه مرستې د یاد هیواد د داخلي آفتونو او اضطراري پیښو په وړاندې د مبارزې وزارت او ترکیې د سرې میاشتې ټولنې په همکارۍ برابرې شوې وي. بریټانیا د افغانستان لپاره د بریټانیې سفیر یوګو شارتر وایي چې هیواد یې د طالبانو حکومت خلاف د وسلوالو ملاتړ نه کوي. دا خبره د بهرنیو چارو وزارت په خبرپاڼه کې شوې ده. هغه تېره ورځ په دوحه کې له امیر خان متقي سره لیدلي دي او په افغانستان کې وروستۍ چاودنې هم غندلې دي. په خبرپاڼه کې راغلي دي چې هغه وویل د هیواد پالیسي یې دا ده چې د نوي افغان حکومت په خلاف د وسلوالو مخالفت ملاتړ نه کوي او نه هم دا ډول اقدامات ګټور بولي. سرچینې زیاته کړې ده چې د افغانستان لپاره د بریټانیا سفیر په دغه هیواد کې د کوکنارو د کښت بندېدو هرکلی کړی دی. لیدونکو ډیره مننه چې ویډیو مو تر اخره ولیدله. د لا ډیرو ویډیوګانو لپاره مو چینل د سره حتما سبسکرایب کړئ ترڅو زموږ له تازه ویډیوګانو او تازه خبرونو څخه خبر شئ. تر بیا او بلې ویډیو د خدای پامان.